تیرا جمعہ بند ہے ماں دے جنت لفظ یہ اوپاس کرے استاس کو مرد دی جنت تا جنت ولی ہوئی شاید تاسو تبیا دی اس باز مرگرو ماتوی چی دی جنت کی بویت سشے تو چې دا دعا وکړي چې الله پاک مونږ جنت ته یو ځلې نه نباسي نو بیا به پخپله پکې وګورئ چې څه شی دی پکې بهرحال اوس په جنت کې به څه شی عباس خدر تکو ما خدا غین مخ کے یو ٹکے دے جماعت کے ناس خلق طول پدے ضروری کئی پدے ضرر چدا اللہ نا لوی شان پدے کائنات کے دے چاشتا داغنا لوی سوکشتا داغنا بے نیاز سوکشتا داغنا بے پروا سوکشتا نشت کیو دا لاکی لوی خان و نواب د کلی یو مزدور ته ووایي دې ټکي ته سوچ کوئ پوهېږئ په خبره په خبره ځان پوهوئ د کلي نواب یو مزدور ته ووایي چې بېګاله ما سر رو پایو نو دا مزدور دا جرات کولی شی چه خان پا رو پایو که بچه شی کولی شی چرگان با پکیوی سریکڑ وخی با پکیوی پولاو با پکیوی چٹنی با پکیوی فروٹ مروٹ با پکیوی دا تفصیل چی دے غریب سرے نواب تا ویلے شے تاسو ویلے شے تاسو ٹھون دے کاف ہو پریدا کو دیر لوئی سرے دالاکی یو تاندار چی تا توئی چی علکہ روٹائی ماں سروں تانیدار تا داٹکے تو کولیش چی خان صبر آباندے خورے ویلیش قزان تا بور خان او نواب اگر چه حیثیت لری دا اللہ دا شان پا مار او جنت با خدا پاک ورکیم گو ردایات دری اغا خلقو تا چکم و خلقو پا دنیا کی نہری تیری کری کدا نوابان چرتا ام با خلیشیم پینزسا وکالا برستو دا غریبانو نا جنت تزی
اس کو مخ کی جنت تکری نہیں کرنا دنیا کی لیکن اگر جنت تبا دا غریب نہ پنج سو کال رس تو جنت تے خدا زمون دے بہمان زمانے غریبان نہ دا غریبان نہیں دے غریبانو کو دو سلویخ گزا لکی دی او چی مردار شنو یو لس گزا ور سر قبر تے دی دا غریبان نہیں اس چی چرت آرام توب گوری غریب بے گئی چرت تا سودا دا جمعش پاو گو رئی دا غریبانو کورونا مو گو رئی او دا نوابانو مو لٹا دا غریب کور کمپلیٹ دم خانائی کمپلیٹ زامنی لونه خزه پا کرائی بانی وی سیار روڑی او طولش پای گوری کمپلیٹ آشی و یرا ار گناہ چکے د جمع پشپای کوا چې مرگ نرستو د دوزخیانو صدر خوئی کن نو د جمع پشپا گو گناہ کون کے چی دے با دا جہنمیانو صدری مشر بی من دا غریبانو حال گوری عزیزان ما او کتا بل اورز د بجلو په دفتر کې ار یو غریب بل راغستې وې د بجلی په چا پنځه زره راغلی و په چا شپږ زره راغلی و په چا اته زره راغلی و په چا دوه زره راغلی و په چا درې زره راغلی و په عظیم قهر دا ولې دا خدای را نیولی اس بل کی وہ گورا زان در تک ہے زما د کور بل دے بجلی خرچ شوے دا دے بزر روکو او پاغے باندے آگا چارج دے کس بلا ورت ہوئی سرچارج سرچارج پہ لگے دلے دے سلور زر روپئے ندو سلور شپکش او او سو روپئے پہ باندھی معصول ٹکس لگے دلے دے نشپک ذرا او سو روپئے زماد کور بل دے معصول ٹیکس انیس سو روپئے دا والی دا بجلی پہ جیٹی روڈ را روانی دا سے چلا رکھے ورتا دا معصول چونگی جھوڑ دی پہ روڈ را روانا چھ معصول تی ہے بیا سر چار چار ہزار روپئے دا دی سے مطلب متعلقہ افسر تک ورش جی دادا غدر شیخ صاحب بل داخل کر دیا جگڑا کوا بادشاہ اگر دلی اور ٹیلم در کی داسی بار دیو بس ما سمود اوران دی ویلی چی انشاءاللہ دو سے وقت را روان دے چی دی پکی لاندے بم پا گرمائی کے نشی کے ناستے آ وقت را یو پکیل آندی با چه ناستی نو سرچارج باور که او محصول ٹیکس باور که ده سل روپو با دی وسی او دو زر روپای با در با دی بل راش دا ده خدای عظیم قهر بے چه نن پکی ترو اوڈ پاکستان گرفتار ده خدای عظیم قهر نور بد زان تماشے انشاءاللہ کوئی چینی دا اولس روپئے کے لوگ دو ورت دگا جوڑ کڑی دی دا یوٹیلیٹی
سٹورونا یوٹیلیٹی سٹور کے تاسو دے ځان ته وګورئ خدای په خړ سیلاب یوړی که په شرمون یو شرمولئ په شرمونو اوس بېنظیره تلې ده چین ته د 50,000 ښځو کانفرنس دی ښځې به وایي چې موږ ته لا پوره حقونه نه دي میلاو نو ما پرون وی چې حق څه شی دی زه پې پوهېږم اوس لوډ سپیکر لګېدلی دی ما نه بیا پټ پوښتنه وکړي زه پې پوهېږم چې ښځې څه حق غواړي اوس نور ټول ملک شړشم شو ملک سیٹ کرو قوم خوشحال دے فلان ڈنگ ارس برابر دی یو پچھن کی دو خز حقوق لا پاتی دی چاہے تو زمون وزیر اعظم ہم ور غلے زپ پوئے دری کسو نزان نے پٹی یو ڈاکٹر نا یو دئینا او یو مولانا توایا کنا چې زه خپل ځان ملا ته نه خیم که په ژوند یې نه خی په تخته به دې وګوري ستا دا ډاکخانه به په تخته ګوري درې کسو نه ځان نه پټي نو پادریو کې یو زنی وه نو زه پوهېږم چې د ښځو کانفرنس څه د پاره دی اما نه ځان له بیا تپوس وکړه وسې نه چې اوس راپسې رامنډې وهئ تنګوئ مې مه سپول دا خزی مونگا با باچالو با کولا پا ماشوم والی نو یو الک با پا بول الک ملا باندی سور شو انگای انگای مل دی سوکو درین رستو فلان دی کد دا خزی پتاسو سوری نشوی تب دا خرغون دی داسی بیتی ورتا او خزا با در بانی سوری او روان ستا دی ویدری گا دا گیره کنه دا گیرو والا تا سو دیتوار پا رزو گوری پا پا بیو کی دا گیرو والا دی یو دکی در پوری پرینه دا مادر نای پا پا بیو کی او گوری نمرا شیخ مخ کی ده او سیبا دون دونائی ور پسید یو د پغې کړې یوې ښځې پغې کړې یوې د ګوتې نیولې څه چل دی شیخ صاحب دې ښځې خپو کې مې باد دي پبو میاصاحب ته مې راوستې او دا پبو میاصاحب به ښځو نه بادونه وباسي ورشې اتوار په ورځ پبو کې وګورئ نو هر سړي ته چې ګورې په نالک دی هر سړي اس تو ہوئے چھ مانا دورد دو سوا کسان تپوس کئی چھ جی زمون دے جماعت امام دے تبلیغ والا او تکنزلی کئی زمون دا علاقی پیر دے تبلیغ والا او تکنزلی کئی ورپس بد ہوئے تاسو پا ایمان ہوئے چھ تبلیغ والا ہم چر تخری پوری نہیں ملے وای ټول نه نه ټول جومات وایو چېرته په شراب هم نیولی دی په بایسکوپ کې هم لیدلی دی په غلا هم لیدلی دی په ډاکه هم لیدلی دی پردی روټۍ خوراک هم لیدلی دی اوس بستره خپله روټۍ خپله چای خپلې په ځمکه ملاس تا جومات ته راشي تا ته وویل چې راځه جومات ته مونځ کوه دا کوه دا کوه دا کوه د ملک هلکان نوجوانان که په دې کار اخته دي نو ملا او پیر ورپسې دی چې دا حرامیان دي دا د کافر بچي دي دوی پسې مه ځئ دا بسترو والا جومات کې مه پرئ اس دا ملاو پیر روی سی دا خدای قهر پا لپیٹ کے راشی راوینی سی چی ملا سی دا بیسکو پا رامیانو پسی کنزل والے نکے دا میوزک سنٹر و دا بلو پرنٹ چلے دو والاو پسی کنزل والے نکے
زناکارو پسی ولی نکے شرابیانو پسی ولی نکے غلو پسی ولی نکے داکمارو پسی ولی نکے نو کما لکام کچر تا پخکا رختا شنو مولاو پیر مکرو دستا ملک شو دستا وطن اندازہ کوا معزیزانو عرض میں داؤ چورس تیری گی ماتا ڈاکٹر اقبال دغه شعر رایا دی گی چی یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری خدا دا سادہ لو مسلمان کم خوالارشی بادشاہان پہ بادشاہے کے ٹگان دی اور درویشان پہ خلوتنوں کے ٹگان دی اس خلق کو استاد دین افراخو ما پوئے وقا نا نو چه زدر تاو اما چه داد دین خکار مکوا نو تبا کم خوازی ستا بلا کم الار دا بلا دی کم الار دا دیتا سوچ کوئی چی یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری دلتا زمونگ دیا لاکیو سیروزی جماعت تلے انہوں ماتے ہوئے چی تلے گمونگ پس راشا امام رانے کئی نزور پسی ورد چی ورد لما نو مازی گر آغا امام راغے نو نالے کسے چل دے بل جی خیر خیریت دے جی زینمی ہونی چی دی زینمی ہونی ہو دست دیچکا میں والا ورد میں دستا جماعت تا چی راغلی دی دوی کم رانے کڑے پس آرام تو بیولی دا ویچے نا میں دی سکے وی خلق و تمون زودس خی ملتی ولی مخالفت کی بد دی دی نمی ولی دی گرگرلی نمی زور ورم من فادی و باسم دی خدای دی حلاک کا چه حلاک شی خدای دی حلاک کا چه حلاک شی استادا کلی و علاقه ما تا معلومه دا دی که بین الاقوامی حرامیان شتا غیده دی جری بد ویلی بی دا چې ښه کار پسې راغلي وي دوی ته بدوي عامې تېرو ورځو کښې ولیدو ږیره یې دومره اوږده کړې مال څنګه چل دی ویل بس ستا د مرۍ نه نیوو تباه کړو مال څنګه تباه کړو ویل خدای په راستۍ که شپه کور کښې کومه تبلیغي مرکز کښې پروت یم نو عزیزانو عرض مې دا و چه دسی وقت راغی چه بد که در تبوی چه شاب است او چه خک که در پوری بخاندی که در آمیانو گوندی پلار روانی نو وی با او کدی چرتا گیره وا تسپیدی لاس کیوی بستره دی پوگا وا او روانی پلار نامز برک شو نام دا کئی کنی نوازی قوم لدی خدای خواه رزو خی دی قوم تا دا دعا بکار دا جی خدای دیل خواه رزو خی تا تشی دا بدلی و زامن دی خکار که در پوری بخان دی او چی بد کار که صفت بدی کنی دا دا سی قوم دی نو اسی اما جنت منت باس ماس واو رئی خو جنتو نا کم دے دی اتا اس تا ماویلی نو چیزی سوابای اولی ونی را غلی ویلی بیج دیگر مولاتی مالاو تا بری روی سی
ول په دې تبر باندې قیمته کدی بیا د جنت نوم اغسته ته په تقریر کې وایي چې جنت ته به ځئ په دې تبر مې جنت ټوټې ټوټې کړی دی او په دوزخ کې مې ښه سیخوالی خلک تیاروه چې را راځي ولا دې دې قوم له خدای جنتونه ورکوي او دې خوا وګورئ په جنت کې خو به لوی خوند چې دی د خدای د دیداري دې خلکو ته به هم خدای ځان ښیي او به ښیي در خو دا بېنظیره د پاکستان وزیر اعظمه ده ښځه ده که نه تاسو خو پړي وشلوئ او دا ځان مړ کوئ چې مونږ یې لکه ګورو څوک بیا درته وښیي شیخ صاحب وایه خدای پراستی چې هډوکي دي مات چې دې تو وایه چې نو ما د ملک وزیر اعظمه ده زه یې لکه ګورم ورپرې به دي نیڅوک نو خدای به دې ځان ته پرېږدي په دې کرتوتونو ته د ملک وزیر اعظمه نږدې نه نشي کتی تا به خدای څنګه وګوري خدای کتوله ډېرې داړې دا ډېر ګران کار نو زما عزیزانو عرض به دا و چې خدای پاک رانیولی یې خدای څو پورې چې خدای ته رجوع شوي نه یې خلاصې هم نشته بس قیمت به خلاصې گئی نه او سمې گئی هم نه دا نیم ایمان دی او یقین مې دی چې دا قوم سمېږي هم نه یو قوم خو داسې دی چې کله خو ټیکم شي که نه زما تا تصور نشته د پاکستان متعلق چې دا به چرته سمم شي یا مشران به چرته سم شي نه نور به خرابي په خدای قسم نن نه شل دېرش کال څلوېښت کاله مخکې هغه خلق چې به ورنږدې شوي او د زړه سکون به درته وشو د زړه قرار به درته وشو لاړه مړه شو اوس داسې سړی نشته چې ته ورنږدې شي او تا ته روحاني تسکین شي